رازو مهم بحث دا. اقتصاد پوهان وی افغانستان د بد اقتصادي وضعیت سره مخ دی. ګڼ شمیر کارونه و عایداتي سرچینې بندې دي او نړیوالو د نامعلوم وضعیت له امله خپلې مرستې ځنډولې دي. طالبانو نن مطبوعاتو ته ویلي چې نوی نظام به ډېر زر اعلان شي او هڅه کیږي اقتصادي فعالیتونه بیرته فعاله شي. د افغانستان په اقتصادي وضعیت په متحده عرب اماراتو کې د افغان سوداګرو د شورا رئیس حاجي عبیدالله صدرخیل صاحب نظر اخلم چې په سکایپ موږ سره نن مېلمه دی. صدرخیل صاحب، ستړي مشئ پروګرام ته. یو لنډه پوښتنه دا کوم چې تاسو خو دا د سوداګرو د فعالیت او د افغانستان د وضعیت په اړه جریان کې استئ، دا حالت څومره ستاسو په باور د اندېښنې وړ دی او اماراتو کې مېشت سوداګر په دې اړه څه وایي؟ السلام علیکم آشنا صاحب، تا ته ستا همکارانو ته او ستاسو د تلویزیون د لارې نه ګرانو لیدونکو او اورېدونکو ته ټولو ته سلامونه وایم. دا دې وکړي چې ټول روغ جوړ وي. د ټولو سره تشویش شته که دلته سوداګر دي، مشته سوداګر په اماراتو کې، افغاني سوداګر او په داخل کې چې کوم سوداګر مونږ لرو، ټول په تشویش کې دي چې چون پروازونه بند دي، حکومت تر اوسه معلوم نه ده، نو ټول یو رقم دې ته منتظر دي چې د حکومت اعلان کړي او په خیر پروازونه شروع شي. اوس یې نن او پرون صرف داخلي پروازونه وکړل، اوس موږ امارات او افغانستان سره پرواز نشته، بلې خواته نشته، نو ټول منتظر یو. تاسو به اوریدلی چې نړیوال بانک او د پیسو نړیوال صندوق د افغانستان سره خپلې مالی مرستې کنګل کړي دي او ویلات یې داسې څرګند شوی دی چې د طالبانو واکمني د نړیوالې ټولنې د خوانه په رسمیت نه ده پیژندل شوې. ستاسو په نظر چې د افغانستان اقتصاد کې ډېر مهم رول لري، ستاسو فعالیتونه البته، دا ډول نړیوالو مالی مرستو بندېدل د افغانستان لپاره څومره زیان رسوونکی دی؟ دا ډیر خطرناک دی د افغانستان لپاره. اول خو دا کومې پیسې چې کنګل شوي دي، دا نه میلیارد ډالر، دا نه د طالبانو پیسې دي او نه د زیاتره د افغانستان د حکومت دي. په دې کې زیاتره پیسې د دې خصوصي بانکو دي چې خپل افغانانو پکې ډیپازیت اچولی ده، او هغه پیسې کوم شخصي بانکونه چې دي هغوی په مرکزي بانک کې جمع کړي دي، او مرکزي بانک بیا دا پیسې وړي دي په ګټه باندې په سویس او په نورو بانکو کې ایږي دي. نو اوس موږ له هغه مشکل سره مخ یو چې اوس له $200 نه زیات په افغانستان کې څوک د شخصي اکاونټ نه نشي زیات اخیستی، چون بانکونه پیسې نه لري او مرکزي بانک یې هم نه لري. نو دې ته موږ ضرورت لرو چې باید دغه پیسې خلاصې کړي او د خلکو مشکل پرې حل شي. او دا خپل یو مشکل ده چې نه کار شته، نه روزګار شته، نه حکومت تر اوسه معلوم ده، نه پروازونه شته. هلته کوم اولیه مواد چې دي ورځ په ورځ ګرانیږي، او تاجرانو په دغه اخر وختو کې د حکومت او د طالبانو په منځ کې ډېر جنګ و، دا څلور پنځه میاشتې تیرو میاشتو کې، نو تجار ونه کړای سوای چې ډېر غذایي مواد او ادویه ملک ته داخله کړي. یو خو په خپلو انګړو ستوریجو باندې ډارېدل، بل په لاره ډارېدل، څوک یې ونه سوځي، څوک یې غلا نه کړي. نو اوس اشد ضرورت لرو چې مواد اولیه باید افغانستان ته ورسي. په دې تېرو شلو کالو کې چې په افغانستان کې کم نظامونه یا نظامو په مجموع کې د عیسایو د مخې نه د افغانستان اقتصاد تر ډېره په بهرنیو مرستو او همکاریو باندې تمویل کېدو، د طالبانو حاکمیت ته ستاسو خصوصا د سوداګرو په توګه وړاندیز څه دی چې څه باید وکړي چې دا مرستې ترلاسه کول یقیني شي؟ د موږ خو همدغه مشوره ده ورته، او خبرې مو ورسره کړي دي، تاجران ورسره ناست هم دي چې اول چې د طالبانو حکومت جوړ شي، دوی باید اولین اقدام دا وکړي چې له نړیوالو سره ښه روابط ولري، چې سوی له نړیوال په رسمیت وپېژني. که چېرته د حکومت په رسمیت ونه پېژندل شي، نو هیڅوک هم کار نشي کولی. ولې دا به یو مشکله وي چې موږ به نه خارج ته پیسې لیږلی شو، نه به خارج نه، یو تاجر چې مال د بهر نه واخلي او راوړي افغانستان کې خرڅ کړي، دی غواړي چې دا پیسې بېرته ترانسفر کړي. نو چې ولې کله چې افغانستان په رسمیاتو څوک ونه پېژني، نو بیا خو دا پیسې نشي ترانسفر کولی، نو تاجر کار نشي کولی. څنګه به سهولت راولي، څنګه به خلکو ته په ارزانه قیمت باندې مواد غذایي لادویه ورکړي؟ نو موږ مشوره ورته دا ده چې باید دوی دغسې حکومت جوړ کړي، همه شموله حکومت چې ټوله نړۍ په رسمیت وپېژني، او بانک جهاني ده که ایم ایف ده که یو این ده، باید در ټول سره دوی همکاره واوسي او د هغوی مشورو ته او د هغوی دغو ته غوږ کېږدي، او بل اقتصاد پوهان راولي ځان سره کېني، له هغوی نه مشورې واخلي چې څه رقم باید موږ وکړی شو چې افغانستان ته دغه سهولت راولو.
حاجی صاحب عبید الله صدرخیل کورم ودان د توضیحاتونه او د سوداګرو د اندیښنو شریکولونه مننه.